روان دي کمن گونی ولو واشتي مو زر کوا یت سوکا زر کوا به کتابا انا اور تو کم چلای موٹر میں دس کڑا دا اخر همشه گلی کسان را ولی گل لده این اروس ساساتن از منگ ملگری کفی ایشه گلی کسان را غلل ززم سوک را غلل؟ زنگری داله تاورت خبر نده ور کرده؟ نه ما چا تا خبر نده ور کردائی یعنی سنگا دا کسانو دسل پارا راغلی دا دی مهربانی بکی یه باشی با اوسی اوس معلومات را ورسیدل حقا کس دین تر پول پولیسی دا سارنه لانده دی دیه بی تر احگری زجل مشرخ کاری خدای دی بوهی فسخت مصیبت بیختا شو بلی آکیفا پام کوئی آگوی وصلہ والدی دیبو دیچا رانک دیشوال ترینہ نشتہ سیدھا رائے غلشا غلشا میران غلشا بانکا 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 آفرین دیدی خوره خیلی خوره خوره خیلی سمده خوره سمده مون دل تاییو فخامه موتر تا پورتا شای زرکوی چرد زور او را گرد دمل دا پیگ دور برستاو که او رو را اگوی تختی زرکوی نیمینه فخای ما تا شده سمده پالتا نو امولانس را بکوانا زرکوی ماما پریگ دای خیر دای مرستاو که خکیگه خوره خوره اندک نمو کامون دم دل تاییو ماما پریگ دای زرکوی پاسی گل زرکوی کارلوسا کارلوسا لگارم موسا قربانشم لگارم موسا نوست نگم سیمو زارم نشم و سیدلال اگه واشیستانا وویشتا ووی اولی آرام و وسم ولی آرام و وسم زارم نشم و سیدلال مون باید اکه زروختون تا ورزون بورا آخ بخامی براستا اوکی بخامی دیره درد تبی کارلوسا حق دادای گرانا و رو را خدر دیدلی و رو را غالچه گوی ونیسی زم ساغونی غالمچه گوی ونیسم خو دا که زبایلی لسوار نکو ولی ولی رازا رازا زباستانای بابا جلا سیبو موز خلیشم رو را نسان آقا چهارو مرو لاغوی ناخلو سانا دا هر سز مالا مالا وشوان هر سز مالا مالا وشوان سانا
سما ده آرام اوسا آرام اوسا داس مکا قربان نشم داس مکا با زنده سم بانکا مهربانی بکی زلزان گره ڈالی نایم زر شاتا بگرزی خالتا زمون کاس دای بکلا غوارم آغلی دلتا چی کم کاس دای حقا پو مکدازی کبی واوی غلط فهم شوی دا دلتا زمایو کاس تا پیش وی بخبر پو هشوی تول چم تشی دانا نبرزو حالا مختزو کو چار حرکت ونه کی صبر وکې څه کوئ زه هم ستاسو له ډلې نه یم ولچاکې کې زر کوئ دا تاسو څه وایئ د څه شو ولچک خاین انسانه وګوره چې څه دې وکړل دا ما پورې ساړه لري وروره دا خاین پورته کوي زر کوي پورته یې کوي قدیر څه خبره ده په خپله سترګو یې وګوره خدای دې وبخي څنګه وشو ستا کس دا خواکیف دی نومه چه هر بلا دی عثمان شهید که تسوائی دادمانی دلتا چه چوک دی طول ولی ده زدر تا دروغ وایم سیرون کرا غلی دی پلا رکی دی اوز برا و رسیگی خواده سوک دنانا پرینک دی اسامه دا خاغلیه بریدگر څو کسان ول دوه یو مړ شوی یو ژوندی نیول شوی وسله مو پیدا کړه نه تر اوسه مو څه نه دي لیدلي همدلته به چیرته وي که نه پوچه کې شته خو وسله دلته نه ښکاري همدلته به چیرته وي ټول ځایونه ګورو
زمو والے دل تک نہ والا یم والے صبر وکا ما پریک دے چلا ہشم ما پریک دے چلا ہشم آرام اوسا قماندان سے مرستہ وکے اوسو وایا آکی فسما دا سنز نشتا کما غلط فهمی شوی دا زما صلاح حلاو ما آقا کس ندهی وشتلی برورا واسلال آقا زن آور سراوا پا آقای که باید گوتو نخوی فکارا دا ما هم قبول اکره تغواری سو بوایی واسلال نشتا چیرتا دا پتا کرده دا یعنی سنگا بوایی زی چیرتا پتا بام واسلال دا ننبا نشتا آکیفا پایدا ما نکره گورا پا ما باور کبالشی کپتا کرده دیوی وی وایا تاسی پا ما ملنده وحی دا سٹوکی دی ها دا چشی ٹوکی زما د زمری غونډه او کس شهید شو دا کار ټوکی کېدلی شي زه اوس لیونی کېږم لیونی کېږم زر کوئ بوی ځئ صبر وکئ عاکفه دلته څه خبره ده داسې حالت دی عاکف ولې په موټر کې دی ملګری مو دی هو په دنده کې یو ځای یو ستاسو دې ملګری زموږ یو کس شهید کړه څه عایشه ګل ارامه اوسه زه مسله حله وم له موټر نه ښکته شه دا باید اوس له موږ سره لاړ شي ولې تاسو سره لاړ شي ووایئ تاسو غواړئ څه وکئ چټیات مو وایئ ګورئ لانجې ته اړتیا نشته عایشه ګل ارامه اوسه موږ پوهېږو چې عاکف بې ګناه دی خو دلته یو پولیس شهید شوی هسې نه ټول په غوسه دې پوه شوئ که بې ګناه و دا به بېرته خوشې شي ښیي پدی حالت کیم آکی فتح خوش کیگی فکر کنم کم غلط فهم شوی ما تا خدا سنخ کاری عشق گولی فهم کوا تا هم امنیخ نمکا وزو در سرائیم مسئله حالا بم صبر وکا صبر وکا یو ځلی ګورو سمه ده وکړل سالا ته څنګه وباچلې سانا پاشا وګوره خو وګوره
دلتا د سنا مړی پروت نه دی، دلتا زما مړی پروت دی، زما. زه هم له دې سره مړ شوم پاشا، سا اخیستلو ته مې مګوره. زه هم له دې سره مړ شوم پاشا. ګوره بس دی، بس دی، ځان دې سنبال کړه. څنګه څنګه ځان سنبال کړم؟ څنګه وګوره. سنا جلے زرکوا پاسے گا، پاسے گا. خیر دے پاسے گا، خیر دے پاسے گا. گورا دوڑ کلی تے جو گرانے مور پلار میں پتہ مدی جلائی دہا گوئی لاسو نخ کلو گت میں پلاس کو زرکا واپاسے گا، زرکا واپاسے گا، پاسے گا. سنا سنا پاسے گا، پاسے گا سنا، پاسے گا. صبر کا کارلوس ادا سے مکوا د پښپا ځان سنگاروې. زه به په دروازه کې داسې په تمه کېږم څوک مې دننه نه پرېږدي. زه وایم اجازه راکړئ، اجازه راکړئ چې خپله سنا وګورم. د خدای لپاره اجازه راکړئ چې زه خپله سنا وګورم. وروسته بیا د واده مراسم پیلېږي. مشر حالتا، عاکف ورور حالتا، پاشا حالتا، ټول حالتا. چل ټول ډیر زموږ لیوانه پالتا مات شوی، ټول خوشحاله دي. وروسته بیا تا ماته راکوي. دواړه ښه خوشحاله اوسو.
سنا زرکا و پاسے گا قربان دشم زرکا و پاسے گا زرکا و پاسے گا پاسے گا پاسے گا کنا سنا سنا پاسے گا پاسے گا کنا سنا پاسے گا سنا سامدا نور نارا موسا دالا ما سره خبرې نه کوي سنا په ما غوسه شوې یو ځل دې وخاندي خبرې دې وکړي چغې دې ووهي ودې وایي چې ما ته مزاحمت کوې صبر وکړه مهبندوا صبر وکړه لازې لرې کا لازې لرې کا لرې کا جلۍ زه دې ونه پېژندلم زه یم زه کارلوس په بانکې مو چې پېژنګل بې شوې وفا یادې راواله خیر کې خدایا پام کا وخت آغلیا ړوندې کاش چې زه وړوند وای ستا دا ښکلا مې نه وای لیدلې څه دې وویل زه ډېره بخښنه غواړم په رښتیا چې فکر مې نه و ما ته ونه لیدلې ډېره بخښنه غواړم په دې وخت ته پوه شوم زه ډېره بخښنه غواړم باور مې نه راځي په دې وخت کې تل کوم ځای نه را پیدا شوې ته څوک یې څه کوې زه له سکاریال نه یم زما نوم کارلوس دی ته له سکاریال نه یې هو لکه چې تاسو هم له سکاریال نه یې نه ښاغلیا زه له سکاریال نه یم خو ورته نږدې یو اوس نو دا ښه کار ونه شو ولې ښه کار ونه شو تا څه فکر کاوه چې خپلوانه دی یم ډېره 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 همګوري خدایه دا څه ډول ښکلا وه اوس دی هم زه یاد ته رانغلم استاد باندې کا باندې کا رضا کارلوس سره صبر کا پاشا داسې مکوا باز دی آرام وزا نو کارلوس می بندا وا آرام وزا کارلوس څه کوي می بندا وا پاشا ورته وایي چې هغه باندې کی کاکا صبر وکا هغه م بندا وا می بندا وا هغه مړه شو ته ولې نه پوهیږي شوی بخنه غواړم زه مړ شوی اسمان دی والی بواجه تلی وانه شبای زوالی اسمان و وجنه غلیشا ما تا و گورا لطرح گر سر دی ملتیا کولا دا چه سلو بکوی نپوهی گم خوی چوک تالا مانا نشی خیستلای زو اسمان جبونیم چستاغون دی هیواد خاینان و غم و خرمان لومای زویسم ما تا و گورا
کوم دریشی چې ستا په ځان کې ده دا ما عقلونه په شر سره اغوستې ده هر څه وایې ووایه خو پام کوه چې خاینونه وایې که نه کومه پېخبره مایسته شي بیا به په رښتیا قاتل شم قاتل نه یې نه یم ووایه اوس ما تا ونه وژه ښکاره ده چې ما نه دی وژلی له کوم وخت نه چې ما سترګې خلاصې کړې د هېواد ته د خاورې لپاره له خپل سر او مال نه تېر شوی یم خدمت مې کړی او تل به یې کوم دا چې دنده څه ده څنګه سرته رسول کېږي خدمت څه دی ډېر ښه پوهېږم ماشاء الله له خولې نه د ښې خبرې را وځي لکه بلبل غوندې د شروع وکړه دا خبرې مو ډېرې اورېدلې ستا غوندې چالاکه کسان تل همداسې وایي ما ته صبر راکې خدایا ما ته صبر راکې خدایا لکه چې څېړنه ډېر وخت نیسي هو چېرته ځې الله مخینه مې لرې شه زه د اتل فامیل لیدو ته راغلی اوس مهال وخت نه لري د څېړنې لاندې دی ما پوښتنه وکړه چې وخت لري ګوره اغلی و موبایل وخت نه لري ووایي تاسو غواړئ څه وکړئ زه ستاسو امره ګڼل کېږم ته زموږ نه د هغه بې شرف قاتل امره یې خو له دې سمه وخوځوه وروسته به پښیمانه شي زه حق نه لرم قسم کوم چې زه د ژوند کولو حق نه لرم کارلوسا سارا موسا ګرانا داسې مه کوه ګرانا دا سره ژمنه کوو چې هغوی پیدا کوو چې پیدا یې کوي څه به وشي ثنا بېرته ژوندی کېږي چې درته یو رامونکې پچکاري وکړو قربان دې شم ما ته لاس مه وړاندې کوه ما ته لاس مه وړاندې کوه کېدای شي چې درته ګټه وکړي ګورئ ما په ارامه پرېږدئ د خدای لپاره له ما سره کار مه لرئ زه تاسې ته زارۍ کوم له ما سره کار مه لرئ سمه ده راځه مخکې شه مخکې شه لور مې لور مې نه به دا مرغه چې رښتیا ده خدای دې وبخښي زرکوا کاکا سووایم مېرمنه ته سووایم زه وسیتم شوي ماشوم ته سووایم
د عثمان مور او پلار ته څه ووایم؟ ها لاړ شم هغوی ته ووایم چې د دولت یو پولیس ستاسو زوی ووژه. پاڅېږه، ما ته ووایه ووایه. په دې اړه فکر مه کوه، په دې اړه فکر وکړه. که زما بې ګناهي ثابته شي نو بیا به څنګه رانه بخښنه وغواړې؟ زه درنه بخښنه وغواړم. بس ته انسانه، مردارومم دې، مردارومم دې. مردار مې کا، مردار مې کا، مردار مې کا. د خاین تور نه ښه دی، داسې د ترهګر تور نه ډېر ښه دی. صبر مه کوه، ومې وژنه، ومې وژنه زرکه، ومې وژنه. ته څه کوې؟ ها عایشه ګلې، که هغه ته د زیان ورسوو ما شي ته فشار ورکوم. زما په خبره پوه شوې؟ د خپل شهید شوي ملګري غچ وانخلم، همداسې پرېږدم. ثبوت درسره شته؟ ویډیو شته؟ پسه پوهېږي. وسله دې ښکته کړه، ښکته کړه. زه له تاسو ټولو نه شکایت کوم. بله چاره نشته عایشه ګلې، دوی خپل یو نږدې ملګری له لاسه ورکړی. درد یې دلی دي، خو یوازې دوی له غلط کس سره حسابي کوي. عامر صاحب، حکم مرمۍ چې عثمان لګېدلې د هغه بالاسلیک راپور راورسېده. مرمۍ د عاکف امیر وسلې نه وتلې ده، کوچه کې هم شته. انشاءالله چې ته به خپله سزا وګورې. ودې وژنم، ها سبا کوم زوی دې راته به وژنه. بسنه ونه کړه چې مور دې لور هم راته به وژله. صبر وکړه پلاره، صبر وکړه پلاره. داسې مه کوه پلاره، بوسې ګوتې درلیدلی، خو موږ هم خفه یو. ولا چې آرام اوسا. سیبو خوشکا حق دی ورورا، ومې وها پلارا، ومې وها. آن دا واخلا. دا څه کوي؟ پر سر مې وبلا، پر سر مې وبلا. وای ومې ولا، زړه مو سوځاوه. ماشې ته فشار ورکا، زه حق نه لرم چې ژوند وکړم. ماشې ته فشار ورکا. لورې، ماشې ته فشار ورکا. چاګر مو یې کارلوسا، بخنه غوړم پلارا، د پوهېږي چې څه وکړي. زه ژوند نه شم کولای. دانه دې څنګه پوه شوې؟ پام کوه چې د لور جنازې ته مې را نشي. پوه شوې؟ پام کوه. سامان پام کوه. راځه ورور، راځه لورې، راځه ورور لور جانې. لورې، لورې، لورې.
دیوان صرف مثال دلی و نو یوا پروانی تک بندی پجیل خانو یما زفر وے تیار سنگئی کارو کما چی تیرا خیر دے تیرا بشی ومانن سختا کاشنا دا خیر دے تیرا بشی جنیو مشغلا د خیر دے تیرا بشی دامد جنیو مشغلا د خیر دے تیرا بشی ومانن سختا کرشی گورا سخندا د خیر دے تیرا بشی دامی د جنیو مشغلا د سکوی د سکوی د سکوی بام کا وای وړاندې رانشای بام کا وای وړاندې رانشای مرګریه مکابا کارلوس آراموسا اخکار دا چې وصله زما ده کومه بله وصله خوالته نه به هغه زناور زما وصله اخیستې به یوه شیبه په وصله کې د ګوتې نښه مو نه ده اخیستې وصله مو پیدا نه کړه ملګرې دې پټه کړې ده ته نه پوهېږې وروره کوم څوک هڅه کوي چې ما په دام کې وغورځوې ته ولې نه پوهېږې وګوره دا دی راپور زه په دې پوهېږم ته هلته وې او وصله هم ستا وه آغلې شګولې تاسې د باندې په تماشئ زه هې ځای ته نه ځم خکارا دا چی دایا ولو بدا تا ولو نا پوهیگی آشا گولی کتا غواره چل ما سرم را سوکی نو دلتا خبری مکوا لانا شاگا وصلا پیدا که اندیخنه مکوا پیدا که ونی